رازي رونو چي يو شوفو حديث او پا قرآن والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. محترم حاضرین و مشایخ و علماء و طلباء و دو قرآن و دو سنت باغیچی گلان و دو قرآن و سنت اسپیان و السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ. الہ العالمین دی امت باندی ریلوی احسان کرے و دی احسان آغاز او چشما او دی احسان مرد اغی ترانگی او زلان دی اغا وقتی پنری او عالم او دنیا باندی ولگی دی کلا چی ملاقات اشرف او افضل مخلوق دا آسمان دا افضل او اقدس مخلوق دا زمکی سرا چی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے ملاقات وشو شریف و عظیم مقام کی چهغاد غاری حراد وحی غار او دو قرآن دو افتتاح مکان او پدی الفاظ بندی اکرشو اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الإنسان من علق اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. وخنا الله إنسانيتا يا عزيما مجدون منا د خیر راولی گلا او دغرنگا دنیا و نری و عالم تا اللہ د خیر او درنا پیغام راولی گلو مؤمنان و مسلمانان و چی اللہ منگو تاسو دا دنیا وال د محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتیانو لستکی اللہ راوستو ایمان ولو ددی اللہ تا انتہائی شکر استل پکار دی انتہائی عظیم شکری منطول لرپکار دا کسباو بگا اللہ تا فسجدی پری وزو او پدی خبر باندی شکر وکو اللہ تا چی اللہ منگ دا امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم لستکی راوستیو ایمن ولو ددی احسان الہی ددی شکریب منگ ادا نکو ایمن ولو پدی وجہ اللہ دا امتنان او دا احسان پا مقام کی امت تا خطاب کی خطاب اغا وقت نازل دے قیامت ورز پوری بجاری او جاری دے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا منہم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. دلو إحسان ده چه الله نبي راولي قلو او نبي تزكيه كي تعليم وركي قرآن پراوي عقدي برابري
د مخلوقاتو د بندګۍ نه د خلاصۍ د مخلوقاتو خالق بندګۍ ته دې رابلي. جئنا لنخرج الناس من عبادة العباد إلى رب العباد إلى عبادة رب العباد ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام ومن ضيق الدنيا إلى سعتها. ربعي بن عامر فورس فارس فارسی جنگی جرنل تا اندا جواب ورکړو سل پر راغلی عرب زمن علاقی تا دل پر راغلیو چې بندگان د بندگانو بندګۍ نه خلاص کو دیو الله بندګۍ ته راو بلو او دارنګ عدل د اسلام ته راو بلو د تنگی د دنیا د تنگی دنیا او نړۍ او عالم نه د پراخ دنیا و نړۍ عالم ترو بسو. ایمان ولو اغ وخن احسان د الله شروع دی او دویمه مرتبه کې به د الله احسان دا موضوع ډیر اوږد ده، وخت مختصر دی، مختصر به ویو ان شاء الله. دویم د الله لوی احسان ایمان ولو په دې امت باندې هغه دا چې زموږ نبی ته الله داسې ملګری ورکړه، داسې صحابه یې ورکړه، داسې فدایان او داسې خیرخوا او سرنثاران یې ورکړه، او داسې په دین پتنګان ملګری الله ورکړه چې د نبی صلی الله علیه وسلم د خوانا نه خوځېدل، او کله به چې لږ فراق راغلو بیرته به دوباره د وصال کوششو. ولې د نبی نه مونږ جدا شو؟ صلی الله علیه وسلم د ده چهرې کتلو ته مونږ ته د ده په چهرې کتلو کې زمونږ تسکین دی، زمونږ سکون دی، مونږ ته پیغام د ایمان دی. د ده حرکاتو ناستو ولاړو کې مونږ ته پیغام د اخلاقو د معاملاتو د صله رحمۍ د توحید د الله د الله رب العالمین سره د ربط او د رابطې لویه ذریعه او وسیله او چینه ده جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. دی وجنا دی امت باندې د الله دویم احسان داده چې الله د دوی نبی ته داسې ملګری ورکړه، او داسې شاسوار، او داسې فدایان، او داسې قهرمانان، او داسې د الله په دین باندې مین انسانان چې قرآن د هغوی ناشنا تذکره کوي، قرآن د هغوی حرکت د هغوی نسته ولاړه، د هغوی ژوند، د هغوی ضابطه حیات، د هغوی ایمانداری د قیامت ورځې پورې مؤمنانو لپاره معیاری هدایت ګرځي. قرآن فرمایي فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا آمنو کما آمن الناسو. کشرت دینستنی خلق ایمان آسی برابر کو چنگا چی صحابه کرامو برابر کرے نو ده هدایت والا بجوڑ شی ای قیامت رضی پوری مؤمنانو چی سمر رازی نو ایمان داسی برابر وی. یو سوک چی اللہ منت معیار ایمان او هدایت گرزی او سیمپل را کئی او سیمپل د الله نبی بیان کړو چې فلانه سیمپل دی، فلانه سیمپل دی. ابو بکر جنت کې دی، عمر جنت کې دی، عثمان جنت کې دی، علی جنت کې دی، ابو عبیدہ جنت کې دی، عبدالرحمن بن عوف جنت کې دی، سعد جنت کې دی، سعید جنت کې دی، او دارنګ عبید الله بن طلحه تمیمی جنت کې دی. الله نبی دی سیمپل بیان سره څه ویل غواړي مونږ ته؟
سو پیغام عالم اسلام تا ورکول غاڑی دا پیغام ورکول غاڑی ایمان والاو چه ای مؤمن قیامت رضی پوری چکل ترازی کسوم را مؤمنانی